أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يعتذرون بانی جوڑی دیتا تا پدرو اذا رجعتم الیہم کلچ واپس مدینی تتا سراشی. یعتذرون الیکم بانی بجوڑی تاسو تا بدرو اذا رجعتم کلچ تاسو واپس راشی الیہم دیتا قل حبیب اوائے ودا لا تعتذروا بانی مکوئی لن نؤمن لکم اسکلا نمن منگا خبر استاسو قد نبأنا اللہ من اخبارکم یقینا خبر را کردے منگتا اللہ من اخبارکم بازی دا غپٹ حالات استاسو وسیر اللہ عملکم وینی اللہ عمل استاسو ورسولو اور رسول دا اللہ پدی دنیا کی ثم تردونا بیا واپس کی تاسو لرا آغازات تا عالم الغیب والشہادہ فؤاد پپٹ او بخکارا فینبئکم ناغازات بخبری تاسو لرا بما فا آغا باندے کنتم تعملون چتا سکم آمال کول. سیحلفون باللہ زرد دی و قسمنا کئی پا اللہ دپارا دی توینان ستاسو اذن قلبتم الیہم کلچوا فشیتاسو دیتا لتغرزو عنهم دپارر دی چمخواروائی دید ملامت کولنا فاعرزو عنهم مختواروا مانا میں ملامت کوا انہم رجسن یقنن دی فلیتان دی ومأواهم جہنم زائد دی جہنم دے جزاء بما کانوا یکسبون بدلور کے دے شدیتا دا آغاچ دی کم آمال گئی. یحلفون لکم قسمون کئی دی تاسوتا لتارزو غنم دا پارر دے جتاسو راضی شئی خوشحال شئی دینا فَإِن تَرْضَوْا نُکت خوشحال شیطا سود دینا یقیناً اللہ لا یرضا نرازی کی گی عن القوم الفاسقین دا قوم نا پرماننا. الاعرابو بانڈچان اشدو سختی کفرن پا کفر کی ونفاقن او پا منافقت کی واجدرو او دیر لائق دی اللہ یعلمو پا دے خبرہ چی نپوئی گی دی حدود ما انزل اللہ پا مطلب دا حکمنو چی آغا اللہ را لکلی دی فرائض دشرہ مطلب دشر پاغی نپوئی گی پا مطلب دا حکمنو باندے ما انزل اللہ چی اللہ را لکلی دی علی رسولی بخبل رسول واللہ علیم پوادے حکیم و حکمت والا باچا دے. ومن العراب بازی دبان ڈچانو نامن آغا سوک دی یتخذو چی گرنی دی ما آغا مال یا آغا شیون پکو چی خرچ کی دا اللہ پلار کے مغرمن تاوان ویتربسو او دی انتظار کئی بکمت دوائرہ پتاسو دا پتنو مصیبتنو چی تاسو باندے بکل اسرازی غلیہم بدئی دائرت السوئی بدئی دینا بدئی ونازل شیفتننا کارا واللہ اللہ سمیع ونار ساوری علیم بار سپوارے. ومن العراب بازی دبان ڈچانونا من آغسوک دی یؤمن باللہ چاہی ایمان لراؤڑے دے پا اللہ پرز دا خیرت ویتخذو او گرنی دی
ما اغمال ينفقو چې خرچ کی پلار د الله کې قربات غند الله سبب د نزدېکت د الله په دربار کې وصلوات الرسول او غنی غمال سبب د دعاګانو د پیغمبر علی السلام چې موږ د نبی علی السلام دعا وکي الا خبردار انها دا مال خرج کول د دی قربت لهم دا سبب د نزدېکت ته دی لرا سيدخلهم الله زرد چې الله به داخل کې دی په رحمت دی په خپل خاص رحمت کې او یقینا الله دې غفور الرحیم بخنه کونکي مهربان والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار سبقت کون کی ایمان دا چڑم بنی دی یا مخی کی دن کی ایمان دا الاولون اڑم بنی من المهاجرین دا مهاجریننا والانصار او دا انصارنا والذین او آغا کسان اتبعوهم چر دیتا بداری کڑوا بے احسان پا اخلاص بے احسان پا خوینا سرا پا حق ددائی کے رضی اللہ عنہم راضی دے اللہ ددائینا ورزو عنہ او دائی راضی دے اللہ نا وعد لهم او اللہ تیار کردی دے دائی لرا جنات جنتنا تجری چبائی گی با تا تال انہار لاندے دا آغینا والے خالدین پیا امیشہ بھئی بدے کے ابدا امیشہ ذالک الفوز العظیم دا کامیابی ډیر لوی دا و ممن او بازی دا آغا کسانونا حولکم چی چاو چا پیر دی من الاراب بانڈو کے منافقونا آ منافقان دی اے منافقت کون کی ومن المدین ومن آل المدینت او بازی دا اہل مدینینہم مانا یک کا دکا مدینہ کے مشتا مردو دا ایک ماہر دی مردو مانا کلکشوی دی غلن نپا کے پا منافقت باندے لا تعلمهم نپی جنت دی لرا اے حبیبا نخنو نعلمهم من پی جنو دی لرا سنعذبهم زرد چه سزا بور کرش دیتا مرتین دوزلا ثم يرد دو ظلمان دنیا و خیرت کی ثم يردونا بیا واپس کړشي الى غضب پترف دا غضب عظیم چغلوی عذاب دے و آخرون او یو بل قسم خلق و آخرون او نور کسان اعترفو چغی اقرار کړو بذنوبهم دخپل گناہ خلطو چی گڑ وڑ کڑیو عملا صالحا نیک عمل و آخر سیئا او نور بد عمل لرا اپر خودل تبوکو اس اللہ ان یتوبا نزدید چی اللہ توبہ قبول کی دائی یقینا اللہ دے غفور الرحیم بخنک ان کے او مہربانا اللہ دے بخنک ان کے او مہربانا خذ واخلا من اموالهم دمالو نردینا صدقتن صدقہ زکاة تو طاہرهم چپاک کے دی لرا و تزکیم بیا او زیاد کے پتو پا سبب دے مالو نردی کنا زیاد کے دی لرا مال دے پا سبب وصلی علیہم او دواگان وارد دی لرا وصلی علیہم مانا دوا گانی غوار دی لرا و تزکیہم بیا او تزیاد کی معلوم دی آئی کہ اللہ علیہ خیر برکت واچی وصلی علیہم دوا گانی غوار دی لرا ان صلاتکا یقینا نستا دوا سکن اللہم داخو آرام دی لرا واللہ اللہ سمیعون ارساوری علیم پار سبان پوارے علم یعلمو آیا دا خلق پوئیگینا ان اللہ چیکنن اللہ و یقبل التوبہ قبلی توبہ غن غبادی دخپلو بندگانو و یاخذ الصدقات او قبلی اللہ خیرات دا مسلمان او یقیناً اللہ دے ہوا التواب الرحیم توبہ قبل ان کے او رحم کو ان کے وقل عملو
وایا حبیب دیتا وایا عمل کوي فسیر الله عملکم زرد چوینی الله عمل استاسو ورسول او رسول الله والمؤمنون او نور مؤمنان اغم استاسو اعمال ویني رسول اجمالا مؤمنان ظاهرا وستردون او زرد جتا سبا واپس کی گئی اغزاد تا چاگا پوا دے بپٹ او بخکارا فَيُنَبِّئُكُمْ نا عذاب بتاسو خبری بما کنتم تعملون پاغا چتاسو کم اعمال کول وآخرون او نور کسان مرجون لعمر اللہ چرست شویدہ فیصل دا غی اللہ تا اما یعذبهم یا بغذاب ورکی اللہ دیلرا و اما یتوب علیہم یا بتوفیق د توبه ورکی اللہ دیتا واللہ اللہ غلیم پوادے حکیم و حکمت والا بادشاہ دے والذین واکسان اتخذو چغی جو کڑے دے مسجدان یوزائی جماعت زرارن د پارد ضرر ورکولو مسلمانانو تا و کفرا او د وجد انکار د توحید نا و تفریقا بین المؤمنین او د پارا د جدای راوستو پمینز د مومنانو کې و ارسادا او د پارا د مرچی لمن د پارا د آغا منافق حارب اللہ چاگئی خلاف کڑیو د اللہ د حکم و رسولو او د رسول د حکم من قبلو مخی د غزوی تبوکنا وَلَيَعْلِفُنَّ او خامقادی بقسمون کئی ان اردنا چیزمون خیرادنوا الا الحسنہ مگر نیکی کول واللہ یشہدو اللہ شہادت کئی انہم لکاذبون یقیناً دا غٹ درو جندی لا تکم پیہ ابدا مودرے گا پدغ جماعت کی اس کلا عبادت د پارا لمسجد خامخ آغا جماعت اس سے ساچ داغی بنیاد خود شوے دے غلط تقوی پہ اخلاص دا کی دے من اول یوم دا اول رزنا احق کن آغا دیر حقدار دے انتا کوما پی چتو درگے پاغی کے عبادت دا پارا پی پدی جماعت کے رجال ناری ندی مسجد قبا یادی یحبونا چغی من ساتی ایت طاہرو چزان ہر وقت پاک ساتی واللہ اللہ یحب المطاہرین خوخی آغسو چزان پاک ساتی اب امن نو آیا آغسو کو چغو خود بنیاد دخپل عبادہ غلا تقواب پرزگار ہے من اللہ دا اللہ دا طرفنا ورضوان اور برزاد اللہ خیرن آیا دا آبادی بہتر دا امن او کنا آغا آبادی اسسا بنیانہو چی خود شوید بنیاد داغی غلا شفا جرپن ہارن فاغا کمبر ڈٹ باندے چغا غرزیدن کے فنہار بھی نو بس راو غرزیگی سرد دے جوڑا ان کی ودے پینار جہنم پا اورد جہنم کے واللہ اللہ لا یہد القوم الظالمین توفیق دے ہدایت نور کئی قوم ظالم تا لا یزالو ہمیشہ بی بنیانہم آبادائی ددائی اللذی آغا آبادائی بناو چی دائی جوڑی کری دی قریبتاً سبب دشک پی قلوبیم پزرون ددائی کی اللہ ان تقطع قلوبهم ہاں اللہ مانا الان اے تردے پورے چھ ٹکڑی ٹکڑی شردائی دا زنونا واللہ اللہ غلیمن پوادے حکیم و حکمت والا بادشاہ دے ان اللہ یقیناً اللہ اشترا من المؤمنین اغسطے دے دا مومنانونا انفسهم نفسون ردائی و اموالهم او مالون ردائی بے ان لهم الجنہ پدے سبب چی دائی دا پار جنت تے یقاتلون فی سبیل اللہ جنگی کی بپلارد اللہ کے فیقتلون وجنب کافران ویقتلون او دیبهم وجل کے دیشی وعدن غلی حقا وعدہ کڑی دا اللہ او دا وعدہ پا اللہ باندی پورا کول لی پی التورات والانجیل ذکر شوید مضمون دے یا پی تورات مانا ذکر دے مضمون دے پا تورات او پا انجیل او پا قرآن کے ومن او پاو چاچی پورا والے کو بیادی پلونس پل من اللہ دا اللہ دا طرفنا فاستبشرو خوشحال رشی
ببایکم الذی ببای خپل هغه باندې بایعتم چې سودای کړی دا وذالک هو الفوز العظیم او دا ګوره لویه کامیابی ده التائبون توبه یستون کی دی اللہ تا العابدون عبادت کون کی دی الحامدون حمد ویون کی دی دا اللہ السائحون او سفر کون کی دی اے جہاد کوئی گرزیدون کی دی دا سفر تکلیفون سارا عادت تی السائحون سیاحت نہ دے سیاحت کئی السائحون سیاحت کئی سر پارا طلب د علم د پارا الراکعون او رکوع کون کی دی الساجدون او سجدے کون کی دی اللہ تا الامرون بالمعروف او بیان کئی خلق تا د توحید او د سنت والناهون عن المنکر او منکای خلق لرا د شرک او د بدعتنا والحافظون لحدود الله او حفاظت کون کی دی د الله د پلو فبشر المؤمنین او خبر کا مومنان لرا زیر ور کا مومنان لرا ما کان للنبی ندی مناسب د پاره د نبی والذین او آکسان لرا آمنو چای ایمان راوړل دي سوال مناسب ندی ایستغفروا چې دای بخنو غواړي للمشرکین مشرکانو د پاره ولو کانوا اولی قربا اگر چې وی چا د پاره چې بخنه غواړي هغه وی خاوند خپل ولای من بعد پس دا غنا ما تبین لهم چې خخ کار شي د ایتا بوای سرا د قران با آیاتونو سرا انهم اصحاب الجحیم چې کینن دا خو خاوندان د جهنم دي او که ابراهیم علیہ السلام چې دوا غوښتي وا هغه جواب کوي وما كان استغفار ابراهيم او نو دوا د ابراهيم عليه السلام نو بخنه غختل د ابراهيم عليه السلام لابيه خپل پلار د پارا الا غم وعدتن مگر د وجه د یوې دا وادینا وعده چې کړي وا غیلرا پلار سره وعده کړي وا وعده ایاهو چې کړي وا غیلرا فلما ارکلا تبین له الا مگر اما وعدتن مگر د وجه د یوی وعدینا وعدها چکړې وا اغا ایاهو د اغا سرا فتعال لا استغفرن لقد بتعال بخنه غوالم فلما تبين له ورکل جخار ش ابراهيم عليه السلام دا انه چې پلار د غدو لله دا خدا الله دشمن دی الله نه بخي تبرأ منه نو بیزار شو دا غنا بیا دوانه ہوتا ان ابراهيم یقینا ابراهيم عليه السلام لاواه نرم زړو حلیم او صبرناکو وما كان الله ندي الله ليذل قوما چې گمراه کیو قوم بعد صدام فزدا غنا چې ہدایت کی غیتا خطا تر دې یبین لهم چې بیان کی دیتا ما اغسو یتقون چې دیت ځان بچ گئی ان الله یقینا الله بكل شيء علیم فهر یوشی باندې پوه ده ان الله یقینا الله له ملک السماوات والارض الله لرا بچای د اسمانونو د زمکو دا یوخی ژوند کول کوي و یمیت امړول کوي وما لكم اوسدی تاسو لرا وما لكم او نشتر تاسو لرا من دون الله دا الله نه علاوه من ولین سوک دوست ولا نصير او نسوک مددگار لقد تاب الله على النبي تحقیق سرا لقد تاب الله یقینا مهربانی کړه الله یقینا اسانتیا راوستا الله پاک چا باندې په نبی علیہ السلام والمهاجرین او باغ چا چې هجرت کوونکو والانصار او انصار باندې الذين اغه مهاجرین او انصار اتبعوه چې تابعداري کړي وا د نبی علیہ السلام په ساعت العسرہ فالد د سختای کې غزوه تبوک کې من بعد پس داغنا ما کا د یزیو قلوب بریک منهم نزدې دا چې کاغشه وې زړونه فریقن دیوی ڈالے منهم ددینا ثم تاب علیہم بیا توفیق اللہ د توبه ورک دیتا ثم تاب علیہ بیا کلکوال راوس اللہ بدئی باندے
انه یقینا دا اللہ بهم پدئی باندے رؤوف شفقت کون کے رحیم اور رحم کون کے وعلی الثلاثه الذین او خصوصا احسانو کا اللہ فاغدریو کسانو باندے خلبو چرست کڑیشیو دو توبے قبل دو معاملہ کے حتی اذا ذاقت غلیم الارض تردی چتنگ شوا باغی باندے ازمکا بیمارا حبت سرد کلاوالینا وذاقت غلیہم انفسهم او تنگشیو باغی باندے زرو نردئی وظنو او یقینو کدئی اللہ ملجا من اللہ چنشت دے زائد اخلاصی دو سید اللہ نا الا الی مگر اللہ تدے پہ استغفار غوختو کے ثم تاب علیہم بیا توفیق د توبه ورکا اللہ اغیتا لیتوبو د پار دے جی توبہ باسی یقینا اللہ هو التواب الرحیم توبہ قبل ان کے مہربان دے یا ایها الذین آمنوا او د ایمان خاوندانو اتقوا الله یرک وید اللہ نا وکونوا او شی ما صادقین سرد رشتینو ما کان لآل المدینہ مناسب ندی مدینی والاو د پارا ومن او آغا چال را خولهم چی چاپیر دی من العراب بانڈا کے بانڈو کی اسی ایت حلبو چیزان رستو کی اور رسول اللہ تابدار ہے نبی علیہ السلام نا ولا یرغبو بی انفسهم او ندی ورکی دا مومنان زانو نقبل غن نفسی اید پیغمبر علیہ السلام نا چگہ جیاد لذی او دی دی نزی نبی علیہ السلام سفر کئی دی دی کور ناستی ذالک بیانہم دا پدے سبب چی دی لا یصیبہم چی نرسی گی دی دا شیقیناً دی چی دی اے نرسی گی دی تا زمعن تنستندا ولا نصبن او نستڑے والے ولا مخمصتن او نلگا فی سبیل اللہ دا اللہ بلار کے ولا یتعون موتئن او نگرزی دی پیو لار باندے دلارونا یغیظ الکفار چی داتلل غسکی کافران ولا ینالون من عدو نیلا او نا حاصلی دی د دشمننا سسیز د اصول الا کتب لهم بی عمل صالح لیکن لکلکی گی دی لرا پدے ببادلہ کے ثواب د نیک عمل دادے چی گرزی نو دیوانے کو پار غسکی گی اللہ والا پدے اجر ورکی ان اللہ یقیناً اللہ لا یضیع نہ بربادی اجر المحسنین اجر د خستہ عمل کون کو ولا ينفقون او نہ خرچ کی دی نفقتا سخرچ صغیرتا کلگوی ولا کبیرہ او کنڈیروی کلگوی او کڈیری چے سخرچ کی نو ولا یقطعون او سفر نہ کی دی وادیاں پیولار باندے الا کتب لهم مگر لکل شیدی د پار ثواب لیجزیهم اللہ د پار دے چھ بدل ورکی اللہ دیتا احسن خست بدلا ما کانو یعملون دا اعمالو چھ دیئے کئی وما کان المؤمنون مناسب ندی مومنان لرا مناسب ندی چھ دا مومنان اوزی دا کورا ٹول فلولا نفرانو پسول ندی تلی من کل فرقت دہر یو قومنا منہم ددینا طائفتن لیوڈلا لیتفقہو چقب محنت سرزان پوکی پا دین باندے خب تکلیف سرزان پوکی پا دین باندے ولینذرو قومہم او دپارر دی چو یرو لشی قومہم قوم ازار جو کلچ دی اغیت واپس راشی گنا دی قوم تا ولینذرو قومهم او د پارر دی چ اویری قوم د دی ازار جاو کله چ راشی دی دا واپس الیہم دی قوم دا لعلهم یذرون د پارر دی چ دا پات خلق ځان بچ کی د ګنانا ای به علم زکی نو را بچی دی تبه خی بیا دی به یری یا ایها الذین آمنو او د ایمان خاوندانو قاتل الذین جہاد کوئی آغا چا سرا یلونکم جنیزی تاستا من الکفار دو کفارنا ولیجدو پیکم غلظا او پکار دے چومومی پتاسو کے سختی پا دین کے وعلمو یقینو کہ یقیناً اللہ مدد مال متقین سرد متقیانو دے اللہ مدد متقی سرد دے وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ او کلچ نازل شیو سورت
فمنهم نبازر دینا سورتون یو سورت کم سورت پشاند دی سورت اے چاقی کے دی جہاد باسی فمنهم نبازر دینا من آسوک دی یقول وائی ایوکم زادتو حاضی ایمانا کم یو دتا سنا زیاد کدی سورت ایمانن پہ ایمان کی فاما الذین نبصرا کسان منافقان خبدا سے شکل صورت د جہاد براغے مدعی بوی کم یو د تاسونا زیاد کدی صورت لرا ایمانن پہ ایمان کی فاما الذین نبصرا کسان آمنو چی ایمان راوڑے دے فزادتهم ایمانا گورا زیادی دی لرا زیادی ولدا صورت ایمان وهم یستبشرون او حال دادے چی صورت راشین وغی خوشحالی کی کنا مانا فزادتهم ایمانا زیادی اغی لرا دا صورت پہ علم کے یو صورت واوری بلواوری بلنو علم لالا وهم یستبشرون او حال دادے چی صورت راشین سدی او دی خوشحالی خکارا کئی ددی صورت پا نازل دو واما الذین ورا کسان پی قلوبهم چراغی زرنو کے مرض دن پاک دے فزادتهم رجسا نزیاتی دی لرا دایاتنا رجزن پلیتی الى رجسیم سرد پلیتای دراغنا سرا زڑ پلیتی الى رجسیم سرد پلیتای دینا وماتو امرچ دی وهم کافرون اوی دی بالد کبر اولا یرونا آیا نوینی دا منافقان انہم دا منافقان یبتنونا شرمو لکی گی پی کل آمن بہر کال مرتن یوزل او مرتین یا دوزلا پا امر د جہاد ثم لا یتوبونا بیادی توبنو باسی دا منافقتنا ولا هم یذکرون او ننسیت قبلی دا قرآننا وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ وَقَلَچ نازل شی سورتن یو سورت نظرا نگوری بیا کم سورت چردئی غیبو نہیں پکی دا منافقانو کے دادی نظرا نگوری بازم بازر دی الہ بازن بازوتا یو بلتبے قتل پسترگو کدا سی چلک صحابو خراتسو گوری نا وی حل یراکم من احدن آیا گوری تاسو تا یو قصد مومنانونا نو بیا سمن سرپو بیا بپاسی دل بیا اگرزی استاد مجلسنا سرپ اللہ قلوبهم اڑی اللہ زنون ردی دپام دا قرآننا سرپ اللہ قلوبهم اللہ دی خدا خبر کئی کنا نو اللہ ردی دا زنون گرزولی سرپ اللہ گرزولی دی اللہ قلوبهم زنون ردی پام دا قرآن نا بے انہم بدے سبب قومون چدا یو قوم دے لائب کون جی پوئی گنا فقاحت لائب کون لقد تاکیق سرا جاکم راغلیر تاسو تا رسول من انفسکم دا جنس تاسونا عزیز دیر گران دی غلی بد باندے ما آغسو آنتم چتاسو تکلیف ممائی باغو جتاسو آنتم مانا جتاسو بے تکلیف ممائی حریص علیکم حریص تے فیصلہ دا حال ستاسو باندے بالمؤمنین خصوصاً بمومنانو رعوف نرمی کون کے رحیم او مہربان دے فَإِن تَوَلَّوْا نُقَدَئِ اعراض اکا ددے مسلینا نُقَدَئ مخواڑو فَقُلْ تَوَتَوَا یا حبیبا حسبی اللہ مالیو اللہ کا بھی دے لا الہ الا ہو نشتے بل حقدار دا بندگا ایسی وعدہ اللہ نا علیہ بداغی اللہ توکل تو زما بروسہ دا زما اعتماد دے وہو رب العرش العظیم او دا اللہ مالک دا عرش لوی دے وہو او دا اللہ رب العرش العظیم مالک دا عرش دے لوی واخر